زما د لیونتوب نه څنګه خبر شو عجیبه ده. زما د لیونتوب نه څنګه خبر شو عجیبه ده. د کلي لیونی مې ټول کوڅې ته ودرېده او د خپل جرم احساس ورته اسیره جوړې وشو. د خپل جرم احساس ورته اسیره جوړې وشو. دعا په لاس چې غلې مې خزې ته ودرېده. دا شهادالله سیر صاحب په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره علي محمد سحر صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل کلام وړاندې څوک چې د پل ملکنډ مشر سکتر دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. فسټیج ناش مشران او پیندان کې مشران کشران همدود السلام علیکم. د ټولو نه مخکې خو مختار علي شاه صاحب ته او آداب مبارکي او د هغوی خاندان ته مبارکي او دا یو شعر هم هغوی ته ډالۍ کوم چې وایي ګله په ازغو کې چې سمسور شولې ګله په ازغو کې چې سمسور شولې ژوند له د ښایست نوی انځور شولې او خدای خبر چې څنګه په تا مین شومه خدای خبر چې څنګه په تا مین شومه هسې مې د خوږ زړګي ټکور شولې. مهرباني. او دا یو غزل دی خو دا زمونږ د استاد محترم علي اکبر ملکنډ صاحب په ځمکه باندې دی چونکې ما ته خو پته نه وه غزل نوم هغو ته اورو نو هغوی وي چې داسې زما هم په دې ځمکه باندې شته خو ما یې زه په دې مشاعره کې به اورم. ما به یو بوتله قتلول ګلونه ما به یو بوتله قتلول ګلونه ما په صنم به خورول ګلونه په پاڼه پاڼه ښکارېدې دي شونډې په پاڼه پاڼه ښکارېدې دي شونډې جانانه ما چې ښکلول ګلونه په پاڼه پاڼه ښکارېدې دي شونډې جانانه ما چې ښکلول ګلونه او هله سپرلی چمن را یاد شو هله سپرلی چمن را یاد شو کله خزان چې ریجول ګلونه هله سپرلی چمن را یاد شو کله خزان چې ریجول ګلونه او د ازغو منځ کې مرګ میلمه شو د ازغو منځ کې مرګ میلمه شو چا چې به ژوند له خوښول ګلونه چا چې به ژوند له خوښول ګلونه چې د ازغو درد زغملی نه شو چې د ازغو درد زغملی نه شو سله د درد له خپلول ګلونه چې د ازغو درد زغملی نه شو سله د درد لا خپلول ګلونه او جدا په مرګ هم د ازغو نه نشو جدا په مرګ هم د ازغو نه نشو چای په قبر سمول ګلونه. او څنګه د سحر په یاد تازه څنګه د سحر په یاد د رنګ تازه شو څنګه د سحر په یاد د رنګ تازه شو شونډو دی پاړي راسپړدل ګلونه. ډېره مهرباني.